شاهد لك ما هو الفراسة دام بكوراش شاهد لك أخي فيديو جوروك أنا بس عليك لا فريزا لك فيديو كتير أجي شاهد مال خرسي جوك أنا يرا ما ما جرب مخلي فريزا كيرا بوتلا سيشو أسي دام مرتكي دام ونسا دام بني دام بكوراش گازر یا لکا پسو روپے باندے کیلو ریٹو نا راتا ہوا یا تاتا ہوا یا دا وقت بونا گیا گازر اسا ریٹتے تو جردا سلو سلو امرودان ام خرسی دا دیر خالک تے دل تک اکثر دا کسان و سرودری کی گازر ام تین اخری ورطوی خورے ہوئی دا ہوئی زمان خپل پٹی کشیوی دی او بل چما شومان راشینو امرودان ام په خوري راشه امرودو خره وړو کیا راشه ورکی یمن دا خوري خالق تیرا شه وړو کیا مرګرو دا شاید دی دی سبزی خرته ډیر خالق ته او چې کلم کوسه ته درشي نو سبزی دنه اله پیشوی کیا خري دنه مړي شي په دې کاروبار کې خو بیا هم دی غریب سړی دی سبزی تے ناخلے زکہ چے تروڑم ڈیرا گران شوی دالے کہ اوڑم گران شو کنا خپے کہ خوشالی پیشوی نو پاکستان حالات گڈ وڈ دے بس دا غریب بیام خد خپل حلال مزدوری کئ او خو خوشال دے بکی